بسم الله الرحمن الرحیم دا هر سنه مخ کې تاسو السلام علیکم چې تاغه ثوابین تر دې راغ او دومره تکلیف ته ګډیره مننه دا زمونږ ټورنمنت سبا نه ان شاء الله سٹارټ اخلي حسن آباد او پیربالا دا زمونږ د کلی د لپاره دغه د لپاره یو سرپرایز مونږ یو میچ کولو نمایشي دا نمایشي میچ دا د کی سینیئر پلیئر شي کوم دا بند نو تاسو ولیدلی دغه طرف نه زمونږ د پېښور نامور پلیئر رحمت علی بادر او کامو کامران سلیم نو دا په کوم کې سب ابجکشن کوم نمایشي میچ دا دواړه یو ټیم او دا خلکو د ماحول د لپاره خستوالي د لپاره او د محبت د لپاره مونږ دا میچ صرف کول دا نمایشي میچ ته ټورنمنت ان شاء الله سبا نه سٹارټ اخلي دا سوریدی پایان دی چوک حجم یعنی کو جنازګه د سره دا سوریدی پایان کې په پند چوک نمخ کې او اسکیم چوک نمخ کې دا سوریدی پایان ورته وی نو دا که څوک پکې جونیئر انټری کول غواړي مونږ بالکل امدې د پاره جوړ کړی دی چې اکثر لا که دا سي ټورنمنټ چې هغه ټول د سینیئری نو دی جونیئر ته چانس نه راځي نو مونږ دا ټورنمنټ د پاره کړی دی کم چې جونیئر کسان دي نو مونږ هغه ته چې کم دی یو موقع یو چانس ورکو چې څوک انټری کولی شي مونږ زیریو او مونږ مغی د پاره دا کړی دی صرف د پېښور جی فل حال د پېښور دی دا او که د بل ځای نه وي هغې کې لږ لانجه غونته کې راځي مونږ ته معلومات نه سینیئری دی پسې ان شاء الله مونږ صوبایي ټورنمنټ کوو دا الله پاک په خیر وکړي او صحیح طریقې سره وشي دا بنیاد دی نو ان شاء الله چې دا په خیر وشي ادې پسې به مونږ خسته ټورنمنټ کوو هغې کې به مردان بن نو دا ټول به هم پکې وي ان شاء الله په دې ګراؤنډ باندې ان شاء الله دې پسې مونږ کوو ډېره مننه ستاسو ډېره مهرباني